أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. صدق الله العلي العظيم. سورة النحل سور لسما سفارا فمخكني آياتك الله جل وعلا عجيب عجيب دلائل بيان کرل داس دلائل و چهار انسان پا پوهي دي حاغك علم والاو كبي علمو كلر سن والاو كدير سن والاو طول پا دي پوهي دل چه داغ دلائل دا خبر ثابتي چه الله موجود دي او واحد ذات دي دا دمر عالمي نظام چه چلیج دا پا خبل نچلیج حتمن یو داس قادر ذات لري چه دا هاغا ذات هغه حقیقت حال هغه بیخی انسان متصور کولای نسی دمر لوی ذاتی او دا خبر ثابتوی چې الله واحد ذاتی دغه بوتان چې خلق ورته عبادت کی یا المر و سپوږمۍ ورته عبادت کی یا د ځان څخه جوړ سوی دین په دې پسې روان وي دا دینونه باطل دي د هغه حقیقي الله دین چې انسانانو ته یې راستولی دی هغه صحیح دین دی او دغه الله یو الله دی بس دا خبرې ځینې ثابتې سوې خو دا خبرې هغه وخت ثابتېږي چې په دغه دلایلو کې یو څوک فکر وکړي او فکر هغه انسان کوي چې د هغه سره د خپل انجام فکر ورسره وي او د دې فکر ورسره وي چې زه انسان یم ژوند راباندې تیر سوی دی نور ژوند به هم یا لږ یا ډېر راباندې تیریږي اخیر به څه کیږم آیا چې زه دا ژوند تیروم اخیر خو یو ځای ته رسیږم کله چې زه هغه ځای ته ورسېدم هلته به زه څه کوم زما انجام به څه وي زما پلار نیکه تر هغه مشران نور پیړۍ خلق یوه پیړۍ نه دوې نه درې نه لس نه سل نه زر پیړۍ خلق ولاړل قبر ته او هلته په قبرستان کې یې دائمي ارامګاه سوه چې بیا نه څه خوړل ستا او نه څښل ستا هلته بیا نه د قریبانو تګ و راتګ ستا او هلته بیا نه روشنایي ستا او هلته نه بیا د عذابونو څخه د خلاصون کومه لار ستا استا ښه قریبان به دا وي چې ته کله قبرستان ته ورسېدلې نو په یو هفته او په میاشت کې به درځي زیارت ته دا ستا اولادونه کله چې دې اولادونه ولاړل مسیان دې بیا پروا نه لرې هغه درېم و څلرم نسل خو دې بیخي نه پېژني چې دا څوک دی نو داسې ځای ته چې ستا تګ دی د دغه تګ لپاره ته یو څه تیاری نیسې ستا سره دا فکر در سره وي نو بیا ته د الله عز وجل په دغه دلایلو کې فکر وایې او که دا فکر نه وي در سره زه هر کم چې سوم دغه دپاره بیا دغه دلایل فایده نه کوي ځکه چې د ده سره د خپل انجام فکر نشته ورسره دا چې زه اخر چیرې ځم څه راسره کیږي او بیا به مې هلته ګزاره څنګه وي د دې فکر نه وي ورسره نو هغه د الله په وجود د الله د وجود دلایل د قیامت او د دوزخ او د قبرستان حالات دې ته فکر نه کوي دې کس ته نو الله جل جلاله داسې ویلي دي وایي دا داسې کسان دي چې زړونه یې منکر دي او کبر کوونکي انسانان دي مغروره انسانان دي چې د قبر پروا نه لري د قیامت پروا نه لري د الله د حکم پروا نه لري د الله د دلایلو پروا نه لري او تاسو په دې پوه سئ چې الله هیڅکله متکبرین انسانان نه خوښوي څوک چې د قبر فکر نه لري د خپل انجام فکر نه لري د قیامت فکر نه لري و الله ته د راجع کولو فکر نه لري بې پروا ګزاره کوي داسې متکبرین انسانان الله نه خوښوي او چې د الله خوښ نه سوه نو په هره کنده کې چې هلاک سو هلاکیږي به او دا خلک دا فکر هم نه کوي چې کله مرګ موږ ته راسي بیا به موږ منکر سو یا چې کله زموږ سره حساب کیږي موږ به دا بعضې خبرې پټې کړو الله عز وجل وایي داسې نه ده خامخا الله ستاسو په پټو او ښکاره ټولو حالاتو احوالو خبر دی نو ځکه الله عز وجل فرمایي الهکم اله واحد دا دومرې دلایل درته پیش شوه تا واورېدل نو د دې ټولو دلایلو څخه دا خبره ثابتېږي الهکم الله ستاسو چې دی
اله واحد یو الله دی د الله بغیر بل څوک لایق د عبادت نسته او نه بل خدای جوړېدلی سي. تمام کارونه د الله په قدرت کې دي. هر څه چې غواړې د الله څه بې غواړي بس. فالذین لا یؤمنون بالآخرة قلوبهم منکرة وهم مستكبرون. فالذین فسحر کسان لا یؤمنون چ ایمان نلری بالآخرة پر آخرت باندې قلوبهم زرونه د دی منکرة منکر دی د خپل انجام فکر ورسره نسته وهم دی مستكبرون کبر کوونکي دی بې پروا ژوند کوي لاوباله دا د کبر ژوند دی. لا جرم خامخا ان الله بشک الله جل جلاله یعلم پوهیږي ما په هغه کارونو باندې یسرونه چې دی یې پټوي وما په هغه کارونو باندې یعلنون چې دی یې ښکاره کوي. څه چې پټ دي څه چې ښکاره دي ټول حالات د دی الله ورباندې خبر دی. ان بشک هو دغه الله لا یحب المستکبرین نه خوښوي کبر کوونکي انسانان. څوک چې کبر او غرور کوي څوک چې بې پروا ژوند کوي الله د داسې کسانو سره محبت نه لري او الله عز وجل نفرت ځنې کوي. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. دغسي بدبختان كافران منكران د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې و په هره زمانه کې موجود وي. د الله دا قانون دی هر چیرې چې حق راغلی باطل به په مقابل کې وي خامخا. په دې کې د الله قانون دی د الله په دې کې حکمت دی ځکه د الله یو صفت ته قهر دی یو صفت ته رحم دی. د قهر لپاره به هم څوک وي چې د الله عز وجل قهر ورباندې وسي د رحم لپاره به هم څوک وي چې د الله ورباندې رحم وسي. کنه نو الله پر دې قادر دی چې دا تمام انسانان پر هدایت پیدا کړي پر ټولو رحم وي. د قهر سړی بیخي پیدا نشي. پر دې هم قادر دی چې دا د مخ د زمزکې انسانان ټول بد کړي او قهر ورباندې وکړي. د رحم کس بیخي پیدا نشي مګر دا چې د الله دوه صفات دي یو رحم دی یو قهر دی. د رحم لپاره هم څوک شته د قهر لپاره هم څوک شته. نو هر چیرې چې حق وي باطل به هم وي. اوس هم دا کسان شته یوه پیړۍ مخکې هم وه د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې هم وه. د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې داسې بدبخته خلق و چې د الله نازولی پیغمبر یې په سترګو لیدی د هغه معجزات یې لیدلې د قرآن نزول یې لیدی بیا به هم منکر وه. تا نو غټ بدبختان وه هغه کسانو چې ایمان راوړی و هغه د هغومرې لوی خوشبخته انسانان وه د هغومرې لوی مرتبې وې او چې منکر و هغه د هغومرې لوی بدبخته وه. نو دغه بدبختانو ته چې به کله مؤمنانو وویل د اشرف قرآن کریم کې خو آیاتونه نازل سوي دي دلایل راغلي دي دا تاسو نه ګورئ دا څه شي دي. دوی به یو دم جواب ورکړي الاساطیر الاولین دا خو د پخوانیو خلکو کیسې دي بالا نور هیڅ نشته پکښې دا خو فقط تاریخ دي کیسې دي دا د قرآن کریم مطلب دی یا د دې آیت مطلب دا دی چې دوی به خپله یو د بله د پسخن په ډول باندې ویل دا بدبختو خلکو به ځینو وزنو ته به ویل چې هلکه راشه دا قرآن خو پر محمد علیه السلام نازلیږي دا اوس پکښې څه شي دي تا کتلي دي د پسخن په ډول به یې ویل هغه بل بدبخت به جواب ورکړي اساطیر الاولین دا د پخوانیو خلکو قصې دي تاریخ دي فقط همدا شی پکښې دي نور هیڅ نشته پکښې. حال دا چې قرآن د دومره حکمتونو ډک کتاب دی د دومره علومو ډک کتاب دی دې ته هم ثابته وه د ټولو قومونو او د ټولو شعرونو شاعران ادیبان عالمان یې سره یو ځای سوي یو آیات یې نه سوی جوړولی نه بیا تر دې وروسته دا کار چا کړی دي نه یې اوس کولی سي نه به یې تر قیامته وکړي. د دومره علومو ډک کتاب دی چې په سلګونو وتلي وتلي علما او په سلګونو تفاسیر هر یو چې تفسیر د دې قرآن کړی دی اخر عاجزه سوی دي چې یاره په دې قرآن کې دومره علوم شته دومره علوم شته چې زما تر وس وتلي دي دا زه نسم راایستلی. په سلګونو تفاسیر په دنیا کې شته دې ټولو د قرآن معانی او مفاهیم نه دي راایستلي دومرې معناګانې دي نه هیڅ عالم د قرآن کریم ټولې معناګانې کولی سي نه هیڅ تفسیر کولی سي نه هغه حقیقت چې په دې قرآن کې پروت دی نه هغه څوک رابرسېره کولی سي. دا یوه داسې خزانه ده چې نه خلاصېږي. د قرآن تفسیر چې کوي لکه د دریاب پر څنډه چې یو څوک کښېني اوبه راکاږي پر وچه تویوي وایي زه دریاب خالي کوم دا به ممکن وي یا هیڅکله نه. نو د دومرې معانیو او مفاهیمو ډک کتاب ته به دوی دا ویل ول دا د پخوانیو خلکو کیسې دي و بس. الله عز وجل د دوی بیان کړي او بیا د دوی سزا فرمایي وایي دوی خو دا خبرې کوي په حقیقت کې دا بدبختان چې دي خپلې لمنې ته اور اچولی دي
خپل لمن ته اور اچول څنګه؟ دا د الله قانون دی، کدی چیری نه کار وکي الله یې بدله درکي، او کدی یو بل څوک و نه کار تراوه بالي نو هغه کس چې نه کار وکي الله بدله ورکي، هغه نه بدله چې هغه توار کته چې مرتکی تا په کتره بللې دی خپل د نه کار نه دی کړی، هغه کم نه کار چې هغه بل مسلمان وکي تا نه دی کړی هغه وکي، مګر هغه نه ثواب تا تم الله درکي، داغه د ثواب هم نه کوي هغه چې پر ورکی تا چې پر درکي، او کدی چیر یو څوک ناروا ته راوبولي بد کار دی په وکي نو تا خو بد کار نه دی کړی، ګنا دی نه ده کړی، فقط هغه سړی دی راوه هڅوي را تشویق دي کوي و دې کار ته، نو هغه کس چې ګناه وکړل هغه ته الله پوره سزا ورکوي، تا ته هم هغومرې سزا درکوي لکه هغه کس ته چې ورکړل. الله عز وجل یې بیان کړي وایي دغه بدبخته خلک داسې خبرې کوي نو نور خلک هم د دې نه اړي، نورو خلکو ته هم وایي چې قرآن مه منه، قرآن د پخوانیو خلکو قصې دي، خپله هم منکر دي، ده ته الله سزا ورکوي. څوک چې د ده په قول د قرآن منکر سي هغه ته الله سزا ورکوي، خو څومره پیټي چې د هغه کس پر اوژو بار سو چې د ده په قول یې وکړل هغومرې پیټي الله د ده پر اوژو هم ورباروي. یو پیټي خو د خپلې ګناه دي قرآن نه مني، او یو کس یې بیا بل را دعوت کوي کافر یې کوي، یو پیټي د هغه دي، هغه ته هم پرت پیټي ورپه شا کوي، هغومرې پیټي ده ته هم ورپه شا کوي، یو پیټي خپل دي، یو پیټي بلابود د بل چا ده واخیستی، دا خپلې لمنې ته اور اچول دي، خپله خو منکر یې بدبخته، نور کسان ولې رابولې دې لارې ته؟ الله عز وجل فرمایي وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قال أساطير الأولين. وإذا قيل أو كلت ويلس لهم ديت ماذا أنزل ربكم تش نازل كريدي رب ستاسو فدي قرآن كي أستجي تاسو نجلي دلي، قالوا دي واي بجواب كي أساطير الأولين دا قسيد لمرني يخلقو جي دا پخواني يخلقو واقعاتي دا پخواني يخلقو قصی و تاریخ دی، در حالی چه قرآن ده دمر علوم و دک کتاب دی چه هیچ چا تا ایدا علوم راستل رایستل ممکن ندی، او دا کار ذکر دی کی لیحملو اوزارهم، لیحملو چه بار کی پر خپل و جو بندی اوزارهم سامانو نخپل دران بارو نخپل، تا گناوی دی تا دران بارو درن بارو ایل کی جی دا بده ده پر و جو باروی، دا چې دی داسې بدبختۍ کوي ګناهونه کوي دی خپل بارونه پر وژو کوي کاملتن پوره یوم القیامت په ورځ د قیامت، او ومن اوزار الذین او بار د هغه کسانو پر وژو کوي یضلونهم چې دی ګمراه کړي دي بغیر علم بېل علمه خپله ګناه هم پر وژو باري، او هغه کسان چې ته ګمراه کړي دي د کوپر لارې تیرا بللی دي د هغو بار هم الله د ده پر اوژو ورږدي. یو کس دې ګناه یې وکړل یو من یا لس منه ګناه یې پر اوژو سوه، او که د هغه ناروا کار ته بل کس راوبولی د هغه کس پر اوژو هم لس منه ګناه ور ایښول کېږي، خو د ده لس منه خپل دي، لس منه یې چې هغه کس رابللی دي د هغه د هم د ده پر اوژو دي، هغه ته هم سزا ورکول کېږي، داسې نه چې هغه نه خلاصېږي، ده ته هم هغومره سزا الله ورکی لس منه بار خپل. الله خبردار اوسی، د الله د پیرزوینې خبره ده، د الله د بندگانو سره د الله د محبت خبره ده. سا ما یزرون ډیر بد دی هغه څه چې دی پر اوژو اخلي، دا ډیره سخته اشتباه کوي. پیغمبر علیه السلام فرمایي من دعا الى الهدى كان له من الاجر مثل اجور من اتبعه لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا. یو څوک چې بل کس و نیکې لارې ته راوبولي، هغه کس چې نیکي وکړل نو څومره ثواب چې هغه کس ته الله ورکوي ده ته مفت جوت ورکوي، فقط ده رابللی دي، نور یې خپله نیک کار نه دی کړی. او ومن دعا الى ضلالة كان عليه من الاثم مثل اثام من اتبعه لا ينقط ذلك من اثامهم شيئا. هذا مسلم شریف حادث دی، وایي که چیرې یو چا بل څوک ګناه ته راوبولي، هغه کس ګناه وکړل د خپله نه یې کړی، نو هغه کس ته خو الله پوره پوره سزا ورکوي، پوره ګناه یې پر اوژو ورباروي، ده ګناه نه ده کړی، هغومرې ګناه ده ده پر اوژو هم ورباروي، دغه سې هم نه کموي، داسې نه چې د هغه سزا نه نیمی کړي، نیمی ده ته ورکړي، نیمی هغه ته ورکړي، هغه ته یې هم پوره ورکوي، ده ته یې هم ورکړي موت جوت. بل حدیث کې راځي من سن فی الاسلام سنتا حسنة فله اجرها و اجر من عمل بها. کچیری چا
په اسلام کې یو نیک بنیاد کښې شودي، یو نیک کار یې وکړي، یو سنت یې راژوندی کړي د پیغمبر علیه السلام، یا یو نیک کار رواج کړي، نو دا نیک کار خو ده وکړي، د دې ثواب خو به الله درته ورکړي. هر څومره انسانان چې د ده تابعداري کوي او په دغه نیک عمل باندې عمل کوي، د هغو پوره پوره ثواب هم درته الله ورکوي، د هغسې هم نه کموي. ومن سن فی الاسلام سنه سیئه، که چا په اسلام کې یو بد بنیاد کښېښودی، یو د ګناه کار یې وکړي، نو الله به ورته سزا ورکړي. او هر څومره انسانان چې په دغه ګناه باندې اخته کېږي د تاغو، نو پوره پوره سزا الله درته ورکوي، سره راجمع کېږي د ګردو ده. د دې مثالونه نو دا زموږ او ستاسو په ټولنه کې دا دي. یو سړی دې ګناه ته ځي، ګناه کوي، ځي یو بلې کوټې ته ورکې کوي، بل کس ته وایي راځه چې ولاړ شو پلانکې کوټې ته ورکې وکړو. دی خو خپله ګناه کوي، دا چې ده تر لاس ونیوي بویه دی، د دې ګناه سزا هم الله درته ورکوي، هغه چې ورکوي ده چې ورکوي. او یا یو کس دی کوټه یې خلاصه کړې ده، لس کسان په کښې کښېني، دی چای ورته راباسي، خپله هم ورکې کوي، د لسو کسانو ته هم چای ورکوي، هم ورکې ورسره کوي. د ده ګناه خو ده، دا لس سره کسان چې ورکې د ده په کوټه کې کوي، د ټولو سزا الله درته یوازې ورکوي. تی داسې فرض که چې لس کسان دي، هر کس ته الله یو کال دوزخ ورکوي مثلا، نو هغو ته به یو کال دوزخ ورکوي، ده ته به یولس کاله ورکوي، ځکه یو کال یې خپل دی، لس کاله د هغو پوره پوره الله درته ورکوي. یو کس دی الله عز وجل نعمتونه ورکړل، احسان یې ورسره وکړي، د دې توفیق یې ورکړي چې خپل کشر رور یا زوی یا وراره ته یې واده وکړي یا یې خپله وکړي، دا الله عز وجل یو نعمت و چې ده ته یې ورکړي. دی شوق جوړ کړي او دا سازنده و دا کوڅه درب او دا فاسق انسانان راولي او پیسې ورکړي، دا خو ګناه ده چې ویې کړل، خپله هم ورته کښېني، دا ګناه ده. اوس نو دغه سروس ته که سل انسانان ناستي، که زر ناستي، که دوه زره ناستي، د دې ټولو ګناه چې سره راجمع کړي، بدبخته تالی څټه ستا په اوږو کې الله در اچوي، دا د الله فیصله ده. څومره کم بختي ده، خپله خو دې ګناه وکړل، بدبخته د دې نورو خلکو ګناه دې څنګه پر خپلو اوږو واخیستل، تا څومره جهالت دی، څومره ناپوهي ده، زه حیران ورته پاتې یم دې خلکو ته. خپله ګناه خو دې خپله ده، څومره انسانان ورته ناست دي، د دې ټولو ګناوي ملائکې سره راجمع کوي، ارې وته ملائکه ناسته ده، د الله مامورین ناست دي، کلمو کتابچې و کاغذونه ورسره دي، ته یې نه وینې، ټول سره راجمع کوي، که سل دي که زر دي ټول، او بیا یې سره جمع کوي، یوازې په تا پسې لیکي. بله لا دا ده، که چیرې دغه شوق دا ثبت سي په دا ریکارډرانو کې او په دا فیتو میموریانو کې، او هغه بیا خلک اوري که سل کاره اوري که زر کاره اوري، ستا به د سزا ونډه پکې شي، لوی بدبختي لا دا ده. هغه کس چې خپله دا سروز موسیقي وایي، د هغه خبرې خو نو مه کوه، هغه خو تر دې لا هم لوړ دي چې تا په قط راوستلي دي، تر قیامته دې سزاوي نه خلاصېږي، نو د هغه به څه حال وي. همدا ډول که چیرې تا یو نیک کار وکړي، نیک کار دا دی، یو مسلمان ورور دغه مسجد ته د ګاز ډبه راوړل، دغه د ګاز ډبه چې برق نه وي ولګېږي، دلته مسلمانان ورونه لمونځونه ورته کوي یا درس ورته وایي، د قرآن کریم ترجمه کوي. تاسو دا فکر مه کوئ چې دغه د ګاز ډبه نو خلاصه سول، مفلي سول، دا یو داسې تخم شن کې چې بیا نه خلاصېږي. دلته چې موجوده انسانان دي، هغو که یوه مسله زده کړل، که دوې مسلې زده کړلې، که شل زده کړلې، که په یوه ورځ زده کړلې، که په شل ورځو زده کړلې، دغه مسلې چې ده زده کړلې، ده بیا بل چاته وویل، هغه بیا بل چاته وویل، تر قیامته پورې د ده ثواب پکښې شریک دي، فقط ته د روشنایي برابروالی ورته کړی دی. او همدا ډول که چیرې ته پر لارې روانې، یوه ډبره دې د لارې څخه وغورځول، دا هم یو د خیر کار دی. او په دې کې که چیرې یو کس خوزار سوی وای،
او دا غب شما ته سوی وای دل منزور را گرزه دلی وای د نیکو کارونو را گرزه دلی وای اوس تا دا دبر استکرل اغا کس سوزاری دی اغا خدای تلا حفاظت ایور که دا غب المنزور و روجو پر طول شانو کستا سواب دی هم دا دول یو پل چې د مسافرو خلکو د تګ او د راتګ د پاره په دې کې تکومک وکې په مسجد کې وکې په مدرسه کې وکې پر لارې باندې د یو بل مسلمان سره کومک وکې د غریب سره وکې د قریب سره وکې دا ټول نیک کارونه دي دا جد په دې بدله کې الله عز وجل بې شمېره ثوابونه درکوي یو قرآن کریم هدیه کې په یو مسجد کې کښېږدي خلک تلاوت پکښې کوي او یا یو چاته ورکې یا یو کتاب ورکې دا ټول د خیر کارونه دي عام المنفعه کارونه ثوابونه نه خلاصېږي په هر صورت الله عز وجل فرمایي الا ساء ما یزرون خبردار اوسي دا ډېر بد دي هغه څه چې دوی پر روژو اخلي چې دوی نور خلک هم ګناه ته رابولي قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم الله عز وجل دغه بدبختان خلق بیان نور هم کی چې پیغمبر علیه السلام په زمانه کې و او یا په خاطر دوی چیر سوي و قد مكر الذين من قبلهم قد بتاكيك سر مكر چل او پريب كاو الذين حق كسانو من قبلهم چتر دغه بدبخت خلق مخكي و په خاطر سي و هغوم دغه س چلو نه او چمونه کول خو چل او چم اي فائدہ و نه کړل فات الله فسرا تل وكر الله جل جلاله بنيانهم د ابادي د دي من القواعد د بيخ او د پايو سخه الله دا وداني راو غرزول فخر فسرا ولویدل علیهم فردی باندی السقف بام من فوقهم دفاس ددی و اتا اوراغ لهم دیتا العذاب و عذاب رالی من حیط لا يشعرون دا آغا طرف سخه چردی هیچ دمان نو هیچ فکره نکاو هیچ نپویدل دا دی مطب یو مطب دا که دای سید ابن عباس رضی اللہ عنہ سخه یو قول لا نقل دی چی دا دغا عبادی سخه عبادی دا نمرود مراد ده نمرود یو غټ ظالم بادشا و د خدای دعوا یې کړې وه ډېره غټه بنګله یې جوړه کړې وه الله جل جلاله ورباندې راپرېستل کله چې ورباندې راپرېستل د چې هر څه چلونه و مکرونه و پریبونه کړې وه هغو نتیجه نه کوه بلکې د ده د فخر او د غرور ماڼۍ الله ورباندې راپرېستل دی هلاک کړي په یوه معاشه باندې او یو روایت کې راځي چې دا بختي نصر و بختي نصر بیا یو بل ظالم بادشا تېر سوی دی هغه هم تقریبا د اکثر دنیا بادشاهي کړې ده هم کافر و د دې ماڼۍ مراد ده چې الله ورباندې را چپه کړل او یا دا چې یو چا په خپل فکر او خیال باندې چلونه او چمونه د چلو او د چمو بنګله جوړه کړې په د خپل ذهن کې داسې به کوم او داسې به مقابله کوم او داسې به کوم په د خپل فکر کې چې د خپل خیال پلو برابر کړی دی او یو فکر یې وهلی دی او د الله د دین په مقابله کې دی د الله د دین خلاف دی الله وایي پر پخوانیو خلکو باندې الله دغه فکرونه را پرېستلي دي دغه د فکر ماڼیو بنګلې را پرېستلي دي پر تا یې هم را پرې باسي ته هم خبر اوسه هیڅ فکر د الله د دین په مقابله کې مه کوه که دې وکړي الله یې در باندې را پرې باسي هلاک به دي کړي او کله چې دا کسان پر دغه باطله لار ولاړل د قیامت په ورځ باندې بیا دوی نه خلاصېږي چې په دنیا کې هلاک سول نو هلاک سول یا کله چې د قیامت ورځ راله الله عز وجل یې بیان کړي ثم وروسته یوم القیامة په ورځ د قیامت به یخزیهم بعزته به سې دی سپک به سې ذلیل به سې ټول به ذلیل ټیټې سترګې د وهم او د هیبت په حالت کې به ودرېږي او د الله د لوري به غږ ورته وسي ویقولو به ویل سي اینه چیرې دي شرکائی شریکان زما الذين هغ شریکان كنتم چې تاسو واستو شاقون تاسو دشمنی کول لذت مکاوه مخالفت مکاوه پیهم په دغه شریکانو کې په دنیا کې تاسو بوتان د ځانو لپاره خدایان جوړ کړي وه او دا مو ویل چې دا د الله شریکان دي لمر او سپوږمۍ اور او داسې نور څه مو د الله سره شریکان جوړ کړي وه او تاسو دا ویل چې دا د الله شریکان دي نو اوس الله تاسو ته وایي چې دغه زما شریکان چې تاسو ما سره جوړ کړي وه دا دې راسي تاسو دې خلاص کړي او خبر مې درکړی و چې تاسو د الله بغیر د بل چا عبادت مه کوئ اوس چې هغه ستاسو بوتان ستاسو خدایان راسي تاسو دې خلاص کړي تاسو به دلایل ویل مخالفت به مو کوه دشمني به مو کول اوس چې راسي تاسو دې خلاص کړي دوی خو طاقت د خبرو نه لري زبانګویي به تړلې وي سترګې به په کلګي کې د وهمه ولاړې وي هیڅ به نشي ویلی هغه نیک انسانان پوهان انسانان علما
او نیکبخت مسلمانان پاکزړی مسلمانان هغه به هم دلی ولاړ وي، نو هغه به څه ورته وایي؟ قال الذين قالوا بواي الذين هغا كسان اوت العلم چا علم ورکول سوي وو، پوها ورکول سوي وو، او دا هغه پوهی په برکت باندې دی پر خپل دین او اسلام باندې باقی پاتو. داسې به ورته وایي ان بشک الخزی بعزتی الیوم نن ورځ ستاسو لپاره ای بدبختو کافرانو ای بدبختو گمراهانو بعزتی و زلالت تر باندې ستا خلاصې دای نسی وسوء او بدی چې ده علی الکافرین پر کافرانو باندې ده بد ورځ بد عذاب دا پر کافرانو باندې ستا خلاصې دای نسی. الله جل جلاله به اطمن نن سزا ورکی. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم أو كم كسان چپتي عذاب باندي هلاك نسي مرگ ورتراس کل چدا مرگ محض ورترالي دي با دستي پوسي چزا پر باطل لا روانوام داغ جدا عذاب ملائكي راغلي. نو داغ كسان چه كافر وي یا گمراوي ديتا با پر دير بد شكل ملائكي راسي داس ملائكي با ورتراسي دي با زيني بيريج چه ورتوو گوري و بی پیجنی چه دا ملائکی دی او زما روح باسی. نو الله عز و جل ای بیان کی الذین هغا کسان تتوفاهم الملائکتو چه ملائکی و پاتی ملائکی روح زن باسی ظالمی انفوسهم ظلم کون کی بدی پر خپل و زانو باندی وی دا اللہ دا لوری ظلم نور باندی کیشه. نو کل چه ملائکی راغلی دی پوسی چه آغا دی ملائکی راغلی نور نزموز اروحان کاجی نور نموز عذابونو تمخکیشو. نو دی فالقو السلم فس دی ورواچی روغ جوڑه سلام تسلیمی دل یا در روغ جوڑی پیشنهاد دی یو دم زانون تسلیم کی ملائکو تووی ما کننا نعملو من سو ما کننا مج نو نعملو چی مج عمل کوا من سو چه بد عمل مج نکوا مج خو اللہ تا تسلیم خلگیو مج خو نیک خلگیو مج چی سنگ اللہ وی اغسکو بلا ان اللہ علیم بما کنتم تعملون بلا هو ان الله بشك الله جل جلاله عليم زيات علم لرون کی دی بما فهغ عملون باندې کنتم چې تاسو یا استعملون تاسو کوي تاسو چې کوم عملونه کوي پاغو باندې ټول باندې خبر دی تاسو نور خبرې مکوي هو تاسو وینا رد باطل ده تاسو غلط وایس الله په زره زره عمل تاسو خبر دی فادخلوا فاستاسوا داخل سي ابواب جهنم دروازو ته د جهنم خالدين هميشه بياس بيها په دې جهنم کې فلبئت پس دير بدي مثوى المتكبرين زائد متكبرين او كبر كونكو انسانانو زائد دير بدي نو اروحان به ملائكي واخري و به کاجي جهنم ته به وغرزي بس. وقيل للذين اتقوا ماذا انزل ربكم تدي زي پر خود بدبخت خلقو حالو وزبي الله عز وجل دنيكو خلقو حال بياني. وقيل للذين او ويلسي وهاغ كسانو تا اتقو چه دا الله سخويري دلي وي دا الله احكام منلي ماذا انزل ربكم ستاسو رب چش نازل کريو نا كافرانو سا چه پشتنا سايا وچه ستاسو رب چش نازل کري دي دي با ويل چه اساطير الاولين خود نيكانو خلقو سخة چه پشتنا وسي دي دا سواي قالو خيرا قالوا دي وای چې خیره الله خیر نازل کړی دی سراسر ګټه نازل کړی ده قرآن سراسر ګټه دی د دنیا ګټه هم ده د آخرت ګټه هم ده للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنه ولدار الآخرة خیر. الله عز وجل فرمایي وای د دې جواب صحیح دی ځکه څوک چې په قرآن عمل وکړي هغه ته محسنین انسانان ویل کیږي نیکان انسانان د نیکانو انسانانو لپاره په دنیا کې هم ګټه سته او په آخرت کې هم. للذین هغه کسانو لره احسنو چې نیکي کوي محسنان وي د قرآن تابعداري کوي فی هذه الدنیا په دې دنیا کې حسنه نیکی ده په دنیا کې به هم نیکی وي د دې لپاره بدبختي او بعزتي به نه وي. تاسو چې د آدم علیه السلام څخه تر نن زمانې پورې دا ټول تاریخ وګوري ټول کپار چه هر تمری پر مختللی وی هر تمری قوت والا دی اوز بی عزت دی او نیک انسانان دا اللہ دا دین تابیدار انسانان دا که هر تمری پر مسکنت و زحمت و بندیخانو مرگو و قتلو و شهادتو کشکیل سیوی دی زحمتون پر زان تیر کردی دی منگر اوز پسو کلون ورست بیا هم دا دین یک نامیانی بیانیجی دا داغ خلقو اعزاز و عزت زمج اوستاسو پزرو کستا د ټول ور باندې وسیله ده او د ټول ور سره محبت دی. هر مسلمان څه چې د صحابه پښتنه وکړي
کاغه گناهکار وی کنا گناهکار وی کنی یک مسلمان وی که گناهکار مسلمان پلان کای صحابی او تر د قربان سم نه لیدلی نه کتلی نه قوم نه نسب تاسو سره محبت لري دا محبت ولیدی الله یې په زړه کې راچولی خو الله په قرآن کې وعده در سره کړی ده للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنا هغه کسان چې نیکیانې کوي یعنی د قرآن تابعداري کوي په دې دنیا کې ورله نیکي سته ته هم که چیرې نیک عمله انسان شوې د قرآن تابعداري دې وکړل زر کاله وروسته به یو بد سړی لا دا وایي چې هو تر د قربان سم څومره ښه سړی و د ده پروی دي مو الله وبخشي دا مقام ستا هم دی زر کاله بعد به خلک په تا پسې دا خبره کوي لکه اوس چې زر کاله او پنځه سوه کاله مخکې نیک خلک تللي دي هغه خلکو په اړه باندې څنګه وایي د هر چا څخه ته دغسې یو سړي پوښتنه وکړه هغه که سپین ژر یې که ځوان یې که لوی یې که کوچنی یې که نیک عمل یې که بد عمل یې په ښه نوم به یادوي خو الله وعده کړې ده ولدار الآخرت او دار د آخرت خیر دا بهتر دی هلته هم ولله جنتونه شته یوازې د دنیا نیکي نه ده ولنعم دار المتقین او خامخا ښه دی دار د متقیانو چې هغه دار د آخرت دی جنات عدن جنتونه د همیشه توب به وي یدخلونه دوی به داخلي جهاد یې جنتو ته تجري چې بهیږي به من تحتها لاندې د درختو د شاخو د دې جنتو الانهار څلور ویالې لهم دی لره به فیها په دې جنتو کې ما هر هغه شی وي شاؤونه چې دی خوښوي څه چې دی غواړي او څه چې د دوی خوښه سي هغه الله عز وجل په جنت کې دوی ته پیدا کوي او دوی ته به یې ورکوي په سورة زخرف کې الله جل جلاله فرمایي وفيها ما تشتهيه الانفس وتلد الاعين وانتم فيها خالدون هلته هر هغه څه چې د دوی په سترګو کې ښه ښکارېږي هغه به الله ورته موجود وي څه چې د دوی زړونه غواړي هغه به الله ورته موجود وي که د جنتي په دا مازې زړه کې راوګرځېږي چې کاشکې پلانکی شی وایي سبحان الله دا سبحان الله به د هغه شي دپاره کیلي وي بس نور عجب نسته چې ته ناری وسورې ووپسې وزغله راوزغله نعمت ځان ته پیدا کړه په یوازې سبحان الله سره به په یو دم هغه شی تا ته موجودېږي او که چیرې یو جنتي وغواړي نعمتونه وخوري چې دا شیان به څخه ټول شي بس الحمدلله په دې شي سره به دا شیان له منځه بېرته ټولېږي او هغه داسې نعمتونه دي په دنیا کې نه تعریفېږي نه بیانېږي هغه داسې دي ولا عین رأت ولا اذن سمعت نه کومې سترګې لیدلې دي نه کوم غوږ اورېدلې دي او نه د چا په زړه کې واقع شوي چې داسې نعمتونه دي کذلک په دغه ډول باندې یجزي الله مزدری ورکی الله جل جلاله المتقین متقان تا او الذین هغ کسان تتوفاهم الملائکۃ توچ ملائکی وفاتی نیک عمل انسانان وی طیبین دیب پاکی کون کی وی څنګه په پاکی کون کی وی پاک طیب کم کسان چې نیک عمل وی دی دی د مرګ نیټه چراسی نو ملائکی د جنت څخه یو خوشبو یو کفن ورته راوړي او د دې جسد مخته ملائکی په شو شایسته شایسته جامو کې ورته ودرېږي او ډېر شایسته شایسته القاب شایسته شایسته نومونه خوږې خوږې خبرې ورته کوي او بیا ورته وایي یا ایها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه اي مطمئنه نفسه اي پاکه روحه د جسد څخه و خپل رب ته راووزه هغه رب هغه الله چې ته ورباندې عاشق وي او هغه الله چې ستا سره محبت لري او ته ورسره محبت لري د هغه لورې ته راووزه نو وایي په ډېر اسانی او اعزاز باندې به دا روح د دې بدن څخه په هوسایي راووزي او په دې خوشبویه کر او کفن کې به وپېچل سي د جنت کپړه او ټوکر به وي دا به په ډېر عزت دا روح واخیستل سي یوه ملایکه به یې د عزت په وجه بلې ته ورکړي او بله ملایکه به یې بلې ته ورکړي اسمانو ته به وخیژي د اسمان دروازې به ورته خلاص سي د عرش په قندیلانو کې به وي او جنت ته به یوړل سي او هلته به د شنو مرغانو په ججورو کې دی مزل کوي هلته یو ځای د علیین ورته وایي په دغه علیین کې به د دې پاک نفس او د دې پاک مسلمان روح قرار لري خو بیا چې کله ګرځېدل او راګرځېدل وغواړي د شنو مرغانو په ججورو کې به د دې علیین څخه راوځي د شنو مرغانو په ججورو کې به لویږي او بیا به څړ کوي د جنت په باغونو کې او کم کس چې بدبخته وي هغه ته به یو نجسه بدبویه ټوټه ټوکر راوړي او بدې ملائکې یعنی بد شکله ملائکې به ورته ودرېږي بدې په اعتبار د شکل چې ده ته به دا شکل بد معلومېږي او په بدو القاو به ورته وایي راووزه او په زور په زیاتي به یې راوباسي او په دې بدبویه ټوکر کې به یې واچي
او ملائکی بورت شراغلاس نوائی بلکی با دی باور بانی وائی بیا یو زای دی سجین دا سجین یو بندی خانه دا اغا بند کی باول بیش اللہ عز و جل فرمائی الذین تتوفاهم الملائکتو اغا کسان چوپات کی ملائکی طیبین چلی پاک بی یقولون دیوائی سلام علیکم سلام دی پرتاسو باندی ادخل الجنت داخل سی و جنت بیما پا سبب دا غنیک عمل کنتم چواز تاسو تعملون تاسو کاوا کم عمل چی تاسو کاوا دا غا عمل پا وجبانی جنت داخل سی سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد